Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in grandusano salamuna dar takaw assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Quran Kareem tarjume wa tafsir ke tolo tasrimashu ayu harakale wa tawayu zdo da khulina dua guyu khaliq kainat رب زلجلال زمونگ استاسو همیشه ده پارا ده قرآن کریم زدکڑا قرآن کریم بانده مقبول عمل زمونگا نصیب فرمائی دوستانو سنگه تاستا معلومه ده چه زمونگا ننینی پروگرام که ترجمه او تفسیر بیانیگی او ده خپل خالق او مالک او ده خپل رب زلجلال پا توفیق سرا مونگا تقریبا پینزم اسی پارا لگیایو پا ختم دو باندیو او سورت النساء پارا نمبر پانچ لاسٹ کی مونگا روانیو او تقریباً ننچ کی مونگا آیات بوایو آیت نمبر 136 نا تر پروگرام آخر پورے سمر آیاتونو مبارک و تفسیر ممکنو نمو با بیانو دوستانو زمونگا چکم آیاتونو مبارک و تفسیر با بیانو او وضاحت بکو او سپیغامات پکے مونگ دا پارا پراتی دی زکا چی قرآن کریم تر قیامت تر مازیگار پورے ہدایت والا کتاب و رہنما کتاب دے تفسیر و ترجمہ بیانو دوستانو تاستا ہم کتابو نبم پراتوی قرآن مجید بم پروتوی او کنوی زمونگ پا سکرین باندے تاستو پا سیڈ باندے کتے ہم شے چکلہ ترجمہ کی گی لگیا بھی خو دنور کلا پشان دے ننبا یوزل بیا درود شریف وائیو پا شوق و پا مینہ و پا محبت باندے درود پاک اولو لے اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالمؤمنين إخوة أستغفر الله الكريم العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة سورة النساء بارا نمبر پانج آيات نمبر 136 دي آيات كريمة نبا آغاز كو بدي آيات كريمة كي بنيادي توقع بانده سپیغام پروتے او رب زلجلال سو حکم فرمائے لے دیں انو رازی داخی مختصر غندے تفسیر طرف تزو بیا با ترجمہ طرف ترازو دوستانو پا دے آیت کریمہ کے رب زلجلال خالق کائنات مونگتا بنیادی توگا باندے یو بنیادی حکم فرمائے لے دیں او اغدا چے رب زلجلال فرمائی چے ایماندارو تاسو ایمان راوڑے اے ایماندارو تاسو ایمان راوڑے پا دے آیت کریمہ کے چونکہ درے تفسیروں نے کی گی اور درے وارو با لگ لگ وضاحت اڑان دے کم استاسو پا علی جناب کی و غدا چا اللہ کریم پا دے آیت کے فرمائی چا اے ایماندارو ایمان راوڑے نو ایماندارو خو ایمان راوڑے دے لکہ سنگا الفاظ مبارک دادی یا ایوہ الذین آمنو آمینو اے ایماندارو ایمان راوڑے نو ایماندارو خو ایمان راوڑے دے نو دا دے سا مانا دا یو مانا علماء کرام دالی کرے دا او دا بنیادی پیغام دے واہ دا چھ رب زلجلال فرمائی اے ایمان دارو تاسو ایمان راوڑے یعنی پہ ایمان باندے ثابت قدم شے او گران خبر دا ایمان خو الحمدللہ مونگ نصیب شوئے دے خو لیکن دا ایمان دا مرگ دا مازیگر پورے او دا مرگ دا خلے پوری دا ایمان رسول گران دی نو اللہ کریم فرمائی آئیو الذین آمنو آمینو اے ایمان دارو اے ایمان والاو تاسو ایمان راوڑے یعنی ای چکم ایمان امراوڑے پا دا ایمان باندے ثابت قدم موسے گئے یو معنی دادا دویم معنی دادا چی آئیو الذین آمنو اے ایمان والاو یعنی اے منافقانو چھ پا ظاہرہ باندے میں ایمان راوڑے دے آمینو پا باطن کے اندرون کیم ایمان راوڑے چونکہ منافقان خوود آسے چاہوی کلیمم ویلا منزم کولو حضور مبارک پا سبے جمعیم کولے جہاد کے ہم چنات سے حاضر دل
صدقات بیم ورکول تلاوتونه ذکرونه بیم کول اگر چی داغی وضاحت قرآن کریم کے مخ کے راغلے ہم دے خوب بارحال ظاہری ایمان چکم علامات تی پا منافقانو کیو اللہ پاک ورد فرمائی آئیو اللذین آمنو اے منافقانو چھ پا ظاہرم ایمان ناوڑے آمنو پا باطن کے پزڑکم ایمان ناوڑے دست چھ تاسو ظاہرہ باندے شوکوئے ہم دغا تاسو دننم ایکسپٹ کئے اے منافقانو ایمان ناوڑے درم مانا دادا چھ ایمان والو ایمان ناوڑے چونکہ یہودیانو پخپلو پیغمبرانو باندی ایمانو موسیٰ علیہ السلام باندی ایمانو چونکہ ہم دا دے حیثیت نمؤمنانو چاہوی پخپل تورات پا موسیٰ علیہ السلام باندی ایمانو نو اللہ پاکو فرمائے لے اے یہودیانو تاسو اے ایماندارو ایمان راوڑے یعنی مخی خو تاسو ایمان راوڑے ہو پا موسیٰ علیہ السلام و پا تورات باندے خو آمینو اس تاسو ایمان راوڑے پا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وآصحابہ وسلم باندے اس صحیح ایمان راوڑے اگر ایمان دا تاسو منسوخ شوئے دے ولی زکر چی کتاب منسوخ دے ولی زکر چی پیغمبران احکامات منسوخ دی بس خاتم النبین رالو مخکم چکم پیغمبران منل اگر منلی دی ایمانم راوڑے اسیو نوے ایمان راوڑے پا حضور مبارک باندے ورسرہ ورسرہ پا قرآن عظیم و شان باندے تاسو ایمان ناوڑے نو بنیادی حکم دوستانو دادے چی دا ایمان حفاظت ضروری دے مونگ الحمدللہ ایمان ناوڑے خدا غا ایمان سر ترسول ضروری زبا پا دیر معذرت سر خبر وکم و زبا دا خپل عادت نم چونکہ زلگ مجبور ایما اگر چی تفسیر کے بعضی خبر مانا اگدیشی خو اگی یو طبیعت ما دا حیرس پا بنیاد باندے جوڑ دے وقت دا اللہ فرمائی تبارک و تعالی اے ایماندارو ایمان ناوڑے یعنی اے ایماندارو تاسو ایمان سر تورس ہوئے او در مرگ دا وقت پوری تاسو دا مرگ دا خلی پوری تاسو ایمان حفاظت کے پی ایمان باندے ثابت قدم شئی دا خبر از زکا وضاحت رسکول ہوارا ما او دیر معذرت سر زوائی ما او حقیقت دا دے چی پدی باندے زڑخ پکی گی او سترگی پا جاڑی دس خبرو باندے زرزک دا وائمہ چی ایمان حفاظت ضروری دے او اللہ حکم فرمائی را دے او دا بنیادی خبر پا دے آیات کی اگر دادا اسے خوین دے بخپکی گینا خوین دو تیو خبر کم چکل زمونگ خوین دے پا کلا پا غصہ کی راشی خاون سر لانجہ شروع کی یا پا خپل منس کی لانجہ کنجی شروع کی نو سمر دا سے الفاظ دخلین ادا کی چھے آگے پا بنیاد باندے ایمان ضائع کی گی مثلا اسی یو مثال جنرل مثال اسکون تو بورتو ہی چھے گورا دا اللہ فرمائی لی دی چھے خواہن دورتو جی دا گورا اللہ پاک بیری چھے دا سی دا سی خبر دا ویچ زی نمانم آگا پا خپل ازد کی خزر آگلی بی خواہن دورتو جی دا گورا تا ما با غیری جاتا مور کرتا ولی تلے لانجا کنج شروع شی آورتو جی گورا دا خواہ اللہ و رسول چیزے بیام نمانم مطلب ہم داشو جزا اللہ و اللہ رسول چیزا کم حکم وائے زی نمانم او دا وڑو کی نا وڑو کی حکم چی قرآن بانے ثابت بی دا اغین انکار کول کفر دے نو بدی وقت کی ایمان حفاظت دیر کم زورش چیزے نمانم یا مونگ ببل یو مثال واخلو مونگا کل ناکل غوصہ کے علیعظو باللہ سم علیعظو باللہ زدا سے رارو کاوے کم زکا چے اگا الفاظ چھ خلے کے وائیم نو دا اگوی حکایت ما پا خلبان نرازی چھ اگوی ذرا نکل کم لکا زڑکی حقیقت تہ لکا یرا گوند رازی خو بارحال نقل کفر کفر نباشد دا چا کفر نکل کول کفر کی گی نا انسان کافر کی گی نا خو بارحال دا بو وائیم چھ کلا ناکل چھ ما کم اوری دلی دی کم مونگا اورو او سیما سرا و مشاہدے سر تعلق ساتی باز اوکت دا سی موشی چھ او شوی دی مثلا یو فیصلہ وشوا او سا زمک اماندے لانجا کنجوا دو فریقینو منس کے شریعت فیصلہ اکڑا چی دادا سیو دادا سیو جرگیم فیصلہ اکڑا نو چی کلا دا چاہ پا خلاف باندے فیصلہ راشی نو دی دا زمک اترین لانا چی مرلا دو مرلی زمک اترین لانا چی جرب نیم زمک اترین لانا چی و دی وقتی چی شریعت باندے فیصلہ کو یا شریعت فیصلہ کردی ولا ایو فریقی ولا راوڑی جی گورا جرگیم داوی لیو شریعتم داوائی بس مونگا ہی سم نمانو دا مونگا الفاظ وی
مطلب ایسا دے مطلب دے تا چھ مال جرگہ در آوستا ز جرگہ در سر نمانم او تو ہے چھتا شریعت کے ما حق کی گی بس مونگا ہی سم نمانو او مونگا ہی سم نمانو بس دا خبری نشتا خوا مال بخپل از مکر آکے دا کمی چھ فتوی راوڑی دار سر بجیب کے کی دا علی عزو باللہ سم علی عزو باللہ سم مطلب شو چھ دا فتوی دا سر بجیب کی دا تا چھ کم دین راوڑے کم قرآن در راوڑے دا سر بجیب کی دا علی عزو باللہ یا دا جی بس مونگا سم نمانو خپل کار کوئے دا پتن لگی جی تا سر راوڑی بس دا خبری نشتا دے مالا بس مکر آکے و دا کم فتوی چی راوڑی دا سر بجیب کی مونگ سم نمانو سم مطلب چی دا کم فتوی کی کم قرآن آیات ذکر دے کم حدیث ذکر دے کم دے اسلام و دا شریعت کم فتوی و حکم ذکر دے تا خوی زی نمانم او نمان السوی کفر خوایم دیتا پا دی وقت کی زمون ایمان چی دی غیر محفوظ پاتی شی پا دی وقت کی زمون ایمان نا کل لاس اوینزو دیر کرا تا دا سوشی چی ریال کی شوی دی خزی خواند سر لانجاو خزی تلاوت کولو تلاوت تا ناستو خواند رو تا جی داو که رو تا جی نیکو ما او تا خواند رو تا جی دا ناست قرآن تا او تا ما تا داس خبری که دا قرآن وی جی ما حق داده علی عزو بالله اگه قرآن رواغستو او پس ما که داسی گزار که جی دا قرآن دم نمنم علی عزو بالله سمع لازم ریال کی شوی دی داسی دادا مونگا ایمان غیر محفوظ دے و اللہ فرمائی آمنو اے ایماندارو تاسو اے آمنو تاسو اے ایماندارو ایمان بان ثابت قدم شے ایمان حفاظتو کئے زنانا سمرا غیر اللہ خبری کئی سمرا دا اللہ پاک پسی کرن ناکل پا جنگ جگڑا کئے او پا غوسو موسو کی سمرا دا اللہ تبارک و تعالی پا ذات کی غیر وائی او خزی خفا کی گئے بنا خزو تاسو سمرا خزی اے خو غوسے پا دوران کے دا خدے پاک پشان کے پا دین اسلام پشان کے دا قرآن کریم پشان کے دیرے پرزگارو نا پرزگار خزے چاہتا تاجود منظم کئی پیو طرف باندے بل طرف باندے قرآن تلاوتنم کئی دیرے نکمل خزے چکل دا خاون سر یا بچو سر یا انگین دو سر یا یورانو سر پلانجو کنجو کی راشی نو اغرب تا چپ تاجود کے ہوتا سجدے لگئی ام دا غیراب باندے بیاروستو زنانا انکار کئی ہم دارنگی سڑی چی زمون سمرا سڑی دی سڑو تا زانت مخاطب کوما پا جنگ جگڑو کی خاص کر او کلا نا کلا زکر روکا او کیگم زر یعنی خدای پاک تم خلق کنزلو کی علی عزو باللہ سم علی عزو باللہ چی ورطوی چی داسے کی نا دا خدای پاک مالا دا حق را کرے نو سو ورطوی چی دستا ہم داسے او دست علی عزو باللہ ستا خدای ہم داسے علی عزو باللہ سم علی عزو باللہ نو دا چې ته دا ووایه چې ستا خدای هم داسې علی عزو باللہ او که وایې چې بس په دې وخت کې زه د خدای هم نه منم مونږ وایو غوسه کې که نه دې وخت کې زه د خدای هم نه منم شریعت هم زه دې وخت کې قرآن هم نه منم او دا نه چې زه کوم الفاظ وایم د زه ځان نه ما جوړ کړي دا ما نه زیات تاسو اورېدلی دي ولی عزو باللہ شاید چې تاسو د خولې نه دا خبرې وتلي هم وي نو لهذا گزارش عرض کول غواړم چې که چېرې اولنۍ معنا باندې مونږ دا د دغې آیات تفسیر پا ولنے معنی باندے مونگا واخرونو اللہ فرمائی تبارو تعالی یا ایہو اللذین آمنو اے دے ایمان خواندانو تاسو پا ایمان راوڑے یعنی پا ایمان باندے ثابت قدم شے او ایمان باندے ثابت قدم مطلب دا چا ہر قسم حالات راشی جنگ جگڑ راشی غوصہ راشی لاندے باندے راشی ہر قسم حال راشی کزمک باندے کی گی و اسمان لاندے کی گی ہم اللہ فرمائی تاسو پا ایمان باندے ادرے گئے د ایمان حفاظت بکوي بیمانی بنه کوي او دا کم اعوذ باللہ چې کوم غیر وای دې سره چونکه متعلقه دا خبره ضروری ما ګڼله په نسبت دې سره چې زمونږ خويندې میندې دا سيزونه بیا ورسو چې جی استغفر الله او توبه او فلان کې او ډینګلې په 13 ورځ باندې یو مسله مال رااله خزي خاوند سره جګړه وا او خاوند او خزي په مینس کې لګي تو میز یاد شول نو خدای پاک ته کنزل وکړل خزي خدای پاک دې کنزل وکړل چې کنزل وکړل مسله رااله چې خدای پاک دې کنزل وکړل د دې اوس حکم دی نو حکم هم دا دی چې خدای پاک ته کنزل وکړي نو بیا وروسته توبه خو ضرور کوه توبه خو باسم کې ایمان خو د فعل حال بچ داسې شو چې ته وروسته خفه یې خو البته ایمان به دوباره تازه کړې که نکاح د شوي نکاح به دوباره تړې موږ څومره نکاحونه داسې شکېدلی پاتې دي سمرا نکاحون شکی دلی پاتی دی خزو دی خواندان دی وجه نا دوستانو از پا
چا خبره په سړه سینه باندې په سړو دماغ مدرته دا خبره وکړه چې برای کرم برای کرم برای کرم د خپل ایمان حفاظت وکړي. ځکه قرآن کریم فرمایي یا ایها الذین آمنوا آمنوا ای ایماندارو تاسو خپل ایمان باندې پابند اوسېږئ، ثابت قدم اوسېږئ، ایمان حفاظت وکړي. د دې د وجې نه دوستانو په اولنې معنا کې مونږ ته دا خطاب دی. دغه آیات مبارک باندې خو لږ وضاحت مزیات وکړو د پاره د اصلاح الله کریم نه مونږ همدغه دعا غواړو چې رب ذوالجلال دمونږ ایمان حفاظت وکړي، الله پاک دمونږ ایمان زوال نه وساتي. دغه آیات مزید وروستو چې کوم تفسیر ذکر دی او ترجمه ذکر دی د مینه بعد به وایو چرته به نه ځئ، مونږ سره اوسې واپس بیا راځو. د سن ځل بیا هر کلی او ستړي مشي وایو د سورۃ النساء نمبر 136 تفسیر مونږ شروع کړی و چې په هغې کې مونږ زیاته زورنه په دې باندې ورکړه چونکې قرآن کریم کې راغلی داسې و د زورنې الفاظ مونږ ته ملاو شوي وو چې تاسو د ایمان حفاظت وکړئ. او دویم نمبر خبره الله کریم ارشاد فرمایي چا چې الله نه انکار وکړو، چا چې فرشتو نه انکار وکړو، چا چې د الله کتابونو نه انکار وکړو، چا چې د رسولانو نه انکار وکړو، چا چې د آخرت د ورځې نه انکار وکړو، الله فرمایي دا ډیر زیات په لرې ګمراهۍ سره ګمراه دی. یعنی دا انسان داسې کافر شو چې دا ډیر په یو لوی ګڼنګ د ګمراهۍ کې پرېوتو. نو ګویا الله منل زموږ دپاره لازم دی، ایمان حصه ده. مونږ څه وایو؟ امنتو بالله و ملائکته و کتبه و رسوله والیوم الآخر. نو مونږ دا پنځه سیزونه دلته هم وایو. قرآن کریم کې دا پنځه سیزونه ذکر دي، اگر چې اول باعث بعد الموت اور دارنګ قدر د خیر او د شر ذکر هم پکې شته دی. خو بہرحال که یو کس دی و هغه الله منی تبارک و تعالی او هغه رسولان نه منی، یا رسولان منی یو رسول پکې نه منی، لکه یهودیانو عیسایان الله منی کتابونه منی رسولان منی خو زمونږ پاک رسول نه منی، نو هغه انسان هم الله فرمایي دا گمراه پلری گمراه سره گمراه شو، نه دا کافر دی، دا ایمان نه دی قبول. ځکه چې الله پاک به منی او ټول پیغمبران به منی. دارنګه یو کس ته وایي چې الله او رسول منم، پیغمبرانو کتابونه ټول منم، خو دا فرشتې خو مونږ نه وینو او نم لیدلی دي. دا چرته دی یاره فرشتې پته نه لګي چې فرشتې به ویم او کنه دا انسان هم کافر دی. ځکه چې فرشتو باندې ایمان راوړل فرض دی، فرشتې به هم منل ضروري دي. که یو کس وایي چې الله منم، رسول منم، فرشتې منم او کتابونه منم، خو زمونږ قرآن نه منی نور کتابونه منی، بیا هم کافر دی. یا مثال طور پر صحیفه څوک نه منی چې کومې الله پاک نازلې کړي دي، اگر چې په تعداد او په دې کې روایت هم شته دی، خو بہرحال یو کس دی هغه ټول منی خو ورځ آخره نه منی، چې ورځ د آخرت نه منم، یا ورځ آخرت نه منی، حساب کتاب نه منی، جنت دوزخ نه منی، اهم انسان هم دیرې د اسلام نه خارج دی. نو لحاظه چې کوم مؤمن بهی اشیا دی، نو چې کوم سیزونو باندې ایمان راوړل فرض دی، په هغې کې چې یو سیزم نه منې، چې اته دی چې اتو کې اوه منې یو نه منې، انسان کافر کېږي. که هر یو پکې یو وي او نه منې، انسان په دې سره کافر کېږي. لحاظه دا ټول سیزونه کمپلسری دي، دا ټول سیزونه لازم دي. په دې کې اختیار نشته، په دې کې انسان د پاره چوایس نشته چې که دا منی او که دا منی دومره ثواب دی او که ټول منی دومره ثواب نه، دا به ټول منی. ځکه چې دا د کولو سیزونه نه دي، دا د منلو سیزونه دي، او منل چې دي په دې کې به ټولو باندې ایمان ساتي. نو ځکه رب ذوالجلال د آیت کریمه کې ارشاد فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا اے ایمان خاوندانو آمینو تاسو ایمان راوړئ، اے ایماندارو تاسو ایمان راوړئ، ایمان قائم شئ. منافقانو ظاهر ایمان هم راوړئ، باطنی ایمان راوړئ. یهودیانو مخکې ایمان راوړو، یو ځل بیا نوی ایمان حضور مبارک او قرآن کریم باندې راوړئ. بالله په الله باندې ایمان راوړئ، او رسوله او د الله په رسول باندې ایمان راوړئ، والکتاب الذی او په هغه کتاب باندې نزل علی رسوله چې نازل کړی دی الله کریم په خپل رسول باندې، یعنی قرآن کریم، والکتاب الذی انزل من قبل او پاک کتاب باندې چې دین وړاندې کم نازل شوی دی، او کم کتابونه ټول نازل شوی دی پاغي باندې
تاسو ایمان اوري یعنی څلور کتاب څلور واړه کتاب لوی لوی او سل صحیفه هغه ټولو باندې به ایمان راوړي نو هله به ستا ایمان کمپلیټ وي ادروایز په یو سیزم چې انسان نه مني دا انسان مؤمن نه دی او بیا مخکې چې کوم الله کریم ارشاد فرمایي ومن یکفر بالله او چا چې انکار وکړو د الله نه الله اونه منلو الله باندې یقین اونکو ای الله باندې ایمان را نوړو و ملائکته او په فرشتو باندې ایمان را نوړو و کتبه او د الله په کتابونو باندې چا ایمان را نوړو و رسوله او د الله په رسولانو باندې چا ایمان را نوړو و الیوم الاخر او په ورځ اخیره باندې ایمان چا را نوړو فقط ضل ضلالا بعیدا دا انسان ډیر په لری گمراهه سره گمراه شو د لری گمراهه نه مراد عمده کفر دی نه دا کفر داس یو لری گمراهی ده چې انسان د کفر نه چې واپس راځي نو ډیر کم خلق د کفر حالت نه اسلام تراغلی تاسو ټول دنیا وګورئ څومره کفار دي چې دا څوک څه نه مني نو ډیر کم کوز اسلام ته مایل شي نو ټول د کفر په حالت کې اعوذ بالله دغه دنیا نه لاړ شي مخکې آیت کې رب ذوالجلال د منافقانو یا د همدغه یهودیانو بیا ذکر دی الله فرمایي چې هغه کسان چې چا ایمان نه وړي یعنې منافقانو ایمان نه وړی بیا وروستو کافران شوي بیا ایمان نه وړي بیا کافر شي الله او بیا په دغه کفر کې مخکې لاړ شي الله فرمایي ده ورته نه هدایت کوم ځکه چې تجاوز یې وکړو او نه ورته هدایت کوم او نه ورته بخنه کوم او یا همدغه یهودیان دي چې مخکې ایمان را وړی وو او بیا وروستو دوی کافران شول نو او بیا وروستو دوی مسلمان شول او بیا کافران شول مختلف معناګانې مختلف محامل کېدای شي چې چا چا باندې ایمان دی هغې دپاره مختلف قسمه محامل دي نو بهرحال رب ذوالجلال فرمایي چې کم کسان مؤمنان وي او کافران شي بیا ایمان راوړي بیا کافران شي بیا په کفر کې نور هم ورزیات شي او چونکه مخکې آیاتونو کې او وروستو آیاتونو کې منافقانو ذکر بار بار کیږي نو کچر دا آیات حمل شي په منافقانو باندې نو الله فرمایي چې دوی ایمان راوړو نبی علیه السلام باندې بیا کفر وکړو بیا ایمان راوړو او بیا په دوی په کفر کې نور مخکې لاړل الله فرمایي دغې منافقانو ته نه زه هدایت کوم او نه ورته بخنه کوم خدای پاک لکه حد درجې ناراضګۍ علامت دی چې انسان کافر شي او بیا ایمان نه مؤمنی او کافر شي او بیا مؤمنی بیا کافر شي او په کفر کې بیا مخکې لاړ شي لکه څنګه مخکې آیاتونو کې هم د منافقانو عمدغه رد روان دی خدای پاک د ناراضګتیا او د خدای پاک د خفګان اظهار فرمایلی دی الله کریم د موږ د بیمانۍ نه وساتي او دوستانو تقریبا انسان چې کلم یعنی بدبخت شي بدبختی ډیر بد سیز دی پښتانه مشران هم دا خبره کوي چې ډیر سیزونه بد دي خو بدبختی پکې ډیر بد سیز دی هغه وجه دا چې بدبختی داسې یو سیز دی چې بس حد درجې تباهي ده حد درجې نقصان دی بدبختی او الله د مونږ پاک د مونږ بدبختۍ نه وساتي غلطي انسان نه کیږي بیا را جوړ شي خو بدبختۍ نه بعد دوباره را جوړېدل لګران شي او بدبختی کله راځي چې کله ته په یو سیز کې د حد نه تجاوز وکړي یو سیز کې دومره ور وړاندې شي چې کوم حدود د جرم وي په هغې جرم حدودو کې مخکې ور واوړي بس دا د بدبختۍ لار شروع شي بیا دا انسان دا بیا وروستو نه راځي الله کریم د مونږ ترېنه وساتي هسې پوهې د پاره رس کول غواړم کله نه انسان چې کله په حرامو پیسو باندې عادت شي بس لګې او بیا لګې نورې خیر دمه لګې نورې بیا لګې نورې او بیا لګې نورې دا هغه هیروین او د چې کوم د مونږ ورته پوډر وایو د پوډرو چې کوم انسان یو پیرنی مو کی یا چرسو والا پیرنی مو کی او کامیاب شي زه بس مړه کامیاب شوم ښه ډېرې پیسې لراشي بیا یو بله پیره کامیاب شي بیا یو بله او لږ صبر او په همدې کې بیا بدبختۍ سره مخامخ شي او بیا داسې ګیر شي چې داسې ګټلې وي هم په دغې حرامو باندې هغه هم نصیب نه شي نو غرض دا چې دا یو داسې سیز دی چې کله تجاوز انسان وکړي حد درجې تجاوز وکړي نو بیا الله پاک هغه چې کومه رسۍ ده بس پوره ور پرېږدي نو بیا نه واپسې کې هدایت ته راځي او نه له الله پاک بخنه نصیب کیږي او دې آیات کې علما لیکي هم دا خبره چې الله پاک فرمایي زه نه بخمه او نه ورته هدایت ورکومه
نو انسان تصور دا کی سوچ لبا دا خبر رازی چا اللہ ورطا ہدایت نکی نو بیا بس بالا دا کسانم دا خبر کئی چا اللہ را تا تبار و تعالی را تا ہدایت ندے کرے زکر زگو مراوام نو علماء لیکی جدی آیات کی مطلب دا چا اللہ و پاک ورطا ہدایت نگی لار طرف تا نکی مطلب دا دے چا دا دو مر تجاوز کرے دے چا دا دن دا ہدایت تا واپس را تک اللہ پاک تا سلب کرے دے دے واپس بیا نہ رازی د تجاوز زیاد کرے دے او د خپل سوچ او فکر کی دومره تجاوز کرے دے چې کچری د سوچ او د فکر موازنه وکړي شي او دا غی رائے پختنه وکړي شي نو دی وای چې سبب دا بدملی دا سیس به دومره کومه چې ک 50 زره کاله ماته ملاو شم زبد دا کومه نو د خپل سوچ او فکر باندې دومره زیاد تجاوز وکي چې الله پاک دا غی سوچ او د فکر مطابق چې د 50 زره کاله ملاو شم ممدا بکي نو خدای په فرمایي زه دته داسې کس ته هاډو زه بیا هدایت نه کوم او نور ته بخنه کوم او نه د بخنې د غوښتې توفیق ورنصیب کوم ځکه ما یو خبره تاسو ته هم کړې وه چې کله انسان ډیر تجاوز وکړي هر درجې تجاوز وکړي د خدای پاک د ټول نه غټه سزا دا ده چې دغ انسان نه خدای پاک د سجدو د عبادت او د خدای پاک د راتلو توفیق الله پاک ترې نه سلب کړي اللہ پاک دا توفیق ترے نہ واخلی دا ٹول نہ غٹ سزا دا دا ٹول نہ غٹ عذاب دے چ اللہ پاک در نہ دا ہر سو واخلی اللہ اکبر انسان ہر سمرم دے یو گناہ سزا اخری ہر سمرم گناہ اخری سپیڑی اخری وحل اخری بیماری اخری لاس پہ مات دل اخری دا مال یا دا جان یا دا اولاد توان راشی دا ٹول سزا گانے و عذابو ندی خود دا دوم را غٹ ندی زکر چکا دا ہر سدر تمیلاو شول نو که سر د درد د حکم نو د درد سره به د ګناهونه معاف کیږي اگر چه سزا ده خو ګناهونه به د معاف کیږي که بیمار شوې که مال او دولت هر څه باندې تا صبر بیا وکړو د سزا کې به درته ثواب هم میلاو شي خو لیکن واحد دا سزا ډیر دا عذاب ډیر بد دی چې الله پاک درنه عبادت سلب کی په مال دولت په صحت په اولاد په کور په کار روزګار هر څه باندې به ته برابر یې خو الله پاک درنا د خپل عبادت د توفیق درنا واپس واخلی سلب مطلب دا واپس واخلی نو چې دا عذاب ډیر ګران کار دی لکه ما مخکې دا خبره رس کړې وه او دې سره مناسب ده نو دا خبره کوم بیا به آیت ترجمې طرف ته راشو موسی علیه السلام چې کله د خدای پاک بارگاه لا عظیم بارگاه لا ملاقات له روانو نو موسی علیه السلام یو وعظ نصیحت وکړو خپل قوم ته ورته وی چې خلکو تاسو الله نه ویریږئ دا گناہ مکوئ دا عذاب به میلاو شي دا گناہ مکوئ دا عذاب به میلاو شي دا گناہ مکوئ دا عذاب به میلاو شي ډیر گناہونه ورته وی چې دا عذابونه میلاویږي چې کله تقریر ختم شو خطاب او نصیحت ختم شو نو یو کس پکې راوچت شو ورته وی چې اے موسی علیک السلام تا چې دا کم گناہونه وی چې دا مکوئ دا عذاب دا مکوئ دا عذاب دا مکوئ دا عذاب نو دا ټول گناہونه ما کې شته ما ته خو یو عذاب میلاو نه شو دا الیاس بالله دا ته دروغ وایو که د ستارب دروغ وایو الله اکبر موسی علیه السلام ډیر زیات تشویش کې شو سوچ کې شو فکر کې شو چې کله د رب ذوالجلال بارگاه ته حاضر شو کوه تور مقام ته راغلو رب ذوالجلال ترس کې رب کریمه دا یو بنده ما باندې سوالو کو زی ډیر په سوچ کې کم ما خو ورته وی چې په دې ګناهونو دا عذابونه دي او هغه وایي چې ما خو هر ګنام کړی دا ما ته خو یو عذاب هم نه دی میلاو نو رب ذو الجلال ورته حکم فرمایلو چې موسی کلیم الله دغه بنده ته وایي چې تا له خدای پاک داسې عذاب مقرر کړی دی چې دا کم عذابونه تا ورته خودلی دی نه غټ عذاب کې گرفتار دی خدا پوهیږي نه رب ذو الجلال موسی علیه السلام ته چې کله دا حکم فرمایلو موسی علیه السلام عرض کړي رب کریمه دا کم عذاب دی رب ذو الجلال ورته ارشاد فرمایلو چې دته دا یو عذاب هم نه ملاویږي ځکه چې دې عذاب سره به د ګناهونه معاف کیږي ما ول دا عذاب چې ټول نه غټ عذاب دی دا ورکړی دی چې زه د خپل عبادت توفیق نه ورنصیب کوم سجدې توفیق زه ولله نه ورکوم چې ماته سجده ولګي د خپل عبادت توفیق ول نه ورکوم چې ماته عبادت وکي ته ټول نه لوی عذاب هم دادی چې رب ذو الجلال د بندنه د خپل عبادت چې کوم توفیق د داتری نه اوچت کی د ټول نه غټ عذاب هم دادی الله اکبر او اسې ما خپل یو سوچ دی ما خپل یو نظریه ده زه وایم
چې په دې عذاب کې مونږ ډېر خلک ګیر یو. مونږ خو دا وایو چې یاره بس یاره مونځ نشم کولی یا ماړه دومره وظیفې څوک کوي وغیره وغیره. څوک موږ نشته چې دا څوک یې کوي دی رب په کوي رب ولته توفیق ورکړی او ته چې وایې زه نه کوم او زه دا کوم فلان کوي ته څوک یې چې ته به وایې چې زه دا نه کوم او زه ذکر نشم کولی او زه مونځ په پنځه وخته او فلان کوي او ډیلی نه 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 دا د ستا کار دی نه دا خپل رب درنه توفیق اوچت کړی دی ځکه سجدو ته نه برابروي ځکه ځان ته نه ادروي ځکه په کروڼونو کروڼونو روپۍ تا سره دي او د چې چا سره لکونه روپۍ په جمع په جمع په جمع باندې خلک لاړ شي عمرې ته عمره وکړي او راشي او بل کس سره په کروڼونو روپۍ باندې موجود دي وایي سبا او بل سبا او سبا او بل سبا او سبا او بل سبا. الله اکبر. دا هغه څیز دی چې رب اوچت کړی دی دا عمرې لا دا تک چې دا د مال او د دولت پورې نه دی. ډېر داسې کسان دي چې هغوی ولا کمیټیانې اچولي قسطونې ولا چولي چې څنګه راوځي زه به عمرې لزم او څنګه چې راوځي عمرې له لاړ شي پنځه پنځه زره روپۍ کش دی لنډۍ درې کاله قسطونه لنډ کړي او یو ځل په عمرې له لاړ شي. دا د پیسو خبره نه ده دا د توفیق خبره ده چې چاته میلاو شي هغه یو غریب انسان به وي هغه چې کله خانقابې شریفې ته ودرېږي هغه نه ځان ورک شي ځان ترېنه ورک شي او دا د خدای پاک هغه توفیق وي. نو دې وجې نه دوستانو رب ذوالجلال ارشاد فرمایي چې زه بنده ته بخنه نه کوم یعنی بنده ته بخنه نه کوم مطلب دا داسې کار ترېنه نه اخلم چې هغه باندې دی وبخلی شي او زه ده ته نیغه لار نه ښیم یعنی دا په ده نه دا توفیق اوچت کړی شي چې دی په نیغه لار باندې روان شي او ټول نه لوی عذاب هم دا دی. الله کریم د موږ ترېنه وساتي. رب ذوالجلال فرمایي ان الذین آمنوا بشک هغه کسان چې ایمان راوړی ثم کفرو او بیا کافران شول ثم آمنو بیا ایمان راوړو ثم کفرو بیا کافران شول ثم ازدادو کفرن او بیا کفر کې نور هم زیات شول یعنی دا زیات شول په اعتبار د کفر سره یعنی په کفر کې حد نم تجاوز وکړو. لم یکن الله نه دی الله پاک لیغفر لهم چې داسې کسانو ته بخنه وکړي ولا لیهدیهم او نه الله پاک دوی ته نیغه نور ته خای سبیلا لار یعنی نور ته هدایت خای نور ته نیک لار ته ورته هدایت کی وجه صدا وجه هم دا ده چې دوی د حد نه تجاوز کړی دی. دوستانو الله کریم د موږ له عمل کولو توفیق نصیب فرمایي. وړې دمې طرف ته ځو او تاسو به چېرته نځئ مخکې چې کوم آیاتونه مبارکه دي په دې باندې تفسیر او ترجمه کوو. دمې طرف ته ځو چېرته مځئ موږ سره اوسې واپس بیا راځو. دوستانو یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو چونکه دوستانو تاسو منافقانو په حق لباندې مخې آیاتونو مبارکو کې خبرې واورېدې. اوس په دې آیاتونو کې چې کوم 138 نمبر آیات ته په دې کې هم د منافقانو د بدبختۍ ذکر دی او د منافقانو ته رب ذوالجلال د عذاب علیم خوشخبری ورکوي او بیا تیر په تیره باندې مسلمانانو تم څه هدایات رب ذوالجلال فرمایي. خو چې کوم 38 نمبر آیات ته هغې کې الله پاک فرمایي چې بشر المنافقین بان لهم عذابا علیما اے محبوب کریم منافقانو ته خوشخبری ورکا په دردناک عذاب سره دردناک عذاب خوشخبری ورکا. علما دلته یو باریک خبر علی کی دوستانو او هغه دا چې خوشخبری خو خوش خبری چې دا مونږ دوه ټوکړي کو خوش خبری نو خوش یعنی خ خبری د یو خبر یعنی د یو خ خبر چې څوک چاته وای نو هغه خبر ته خوشخبری وای. او دلته الله به فرمایي چې خوشخبری ورکه منافقانو ته د دردناک عذاب. نو دردناک عذاب خبر خو خوشخبری نه ده بدخبری ده خو الله پاک بیا وته بشر وای چې خوشخبری ولا ورکا. نو ولی الله پاک دغه بد خبر ته خوشخبری ویلا بد خبر ته رب ذوالجلال خوشخبری دی د وجنه ویلا. مفسرین فرمایي چې دا دردناک عذاب ورته ولی ملاویږي
د دوی کرتوت او عادت د وجنا او عادت ته انسان په اختیار کی دی نو لکه یو کس ته او اغا نیک عمل کوي او په زور باندې د دې د پاره نیک عمل کوي چې ماته الله پاک جنت راکی عمدغه شان دی دا منافقانم داسې ښکاری لکه دا بد عمل په دې نیت باندې کوي چې موږ ته عذاب میلاو شي نو په دې نیت باندې د هغوی کرتوتو د عاداتو نه دا معلومیږي لکه څنګه یو انسان د یو خوشخبری دپاره هلې ځلې او هڅې کوي محنت او کوشش ورله کوي د دې دپاره چې ما ته هغه خوشخبري میلاو شي جنت میلاو شي خدای پاک انعام میلاو شي دارنګې دا منافقان په زور باندې داسې بد عملی کوي گویا چې دا دوی دپاره عذاب هم خوشخبری دی په دې معنی د منافقانو په نسبت باندې رب ذوالجلال فرمایي چې منافقانو ته خوشخبری ورکا ځکه چې دوی کارونه داسې کوي لکه څوک د یو خیر کار دپاره یو کار کوي عمل کوي دارنګې دوی د عذاب دپاره داسې کار کوي نو د خیر کار چې کم څوک کوي هغې دپاره هڅه او کوشش کوي هغې ته خوشخبری وایي نو دغه خوشخبری د منافق دپاره مې استعمال کړه گویا داسې منافق ته هم خوشخبری ده چې د هغوی دپاره درناک عذاب دی ځکه چې هغوی په قصد او په اراده سره داسې عمل کوي چې هغه اعمال چې دي دا د باعث د دردناک عذاب دي او دوستانو دردناک عذاب نو چې الله پاک داسې فرمایلی وي چې عذاب دی نو بس عذاب خو هسېم عذاب وي چې چا ته ووایه چې عذاب نو هغه په تصور کوي خو چې بیا عذاب هم شي او الله پاک ورته دردناک هم ووایي نو دا په عذاب کې یو قسمه د یری طرف ته پهلو ده چې عذاب هم دی بیا دردناک عذاب هم دی یو کس دی او هغه په سر کې درد وي نه دردناک درد وي نو وړوکی یو درد موږ نشو محسوس کولی یو کس دی هغه په خیټه کې درد وي او هغه نشي برداشت کولی هغه باندې دنیا را تنګی نو چې هر کله د خیټې درد د سر درد د غاښ درد د غوږ درد چې چا باندې غوږ درد وي هغه وایي چې یاره بس دنیا کې ټول نه سخت درد چې دا د غوږ دی او چې چا باندې غاښ درد وي چې یاره دردونه ډیر دي خو د غاښ درد په شان دی سخت درد د سم نه وي او چاته چې ملا درد وي چې رجی بس دا ټول دردونه په خپل ځای خو د ملا درد نه د الله ساته دارنګې ولې هغه پکې مبتلا وي نو چې هر کله هسې د دنیا هغه واړه ماړه دردونه موږ وګورو نو هغه د برداشت نه وتې خبرې وي او بیا چې عذاب هم وي او الله پاک ورته دردناک هم وایي الامان الله پاک د موږ له امان را نصیب کړي الله کریم د موږ د دغه دردناک عذابونو نه په دواړه جهانه کې وساتي نو ځکه الله کریم فرمایي چې بشر المنافقین بان لهم عذابا الیما اے محبوب کریم خوشخبری ورکه منافقانو ته چې بشکره د دوی دپاره دردناک عذاب دی اوس الله فرمایي دردناک عذاب د چا دپاره منافق منافقان څوک دي رب کریما الله فرمایي مخکې آیات کې او په اختصار سره بي وایمه الذين منافقان کسان دي يتخذون الكافرين چې کافران نیولی دي اولیاء په دوستانه سره یعنی دوستانه د کافر سره شروع کړي دا منافق دي من دون المؤمنين د مؤمنانو نه علاوه کافرانو سره دوستانه کړي دا په ظاهر باندې مسلمان دي په باطن کې کافر دي بیا په ظاهر باندې ملګرتیا چا سره کوي چې ظاهر د چا برابر چا سره یو شان دی چې مسلمان دی هغه سره کوي کنه باطن چې چا سره یو شان دی هغه سره کوي الله فرمایي چې نه دوی د هغو خلکو سره دوستانه کوي چې چا سره باطن برابر دی چې کافران دي هغوی سره ملګرتیا کوي مونځ مسلمان سره دی جومات کې مسلمان سره دی غزا کې مسلمان سره دی په صف کې مسلمان سره دی خوړل او اسکل مسلمان سره دی او ملګرتیا یې د کافر سره ده الله فرمایي دا منافق دی چې ظاهر د باطن نه جدا دی او باطن د ظاهر نه جدا دی او زه او صوفیه کرام فرمایي چې منافق هغه وي چې یو د دوو هغو سیزونو کې فرق وي چې په مینځ کې صرف یو لشت فاصله نه هغو دوو سیزونو په مینځ کې فرق وي تضاد وي هغو دوو سیزونو په مینځ کې چې مینځ کې یو لشت فرق دی او حالان کې پاغې کې تضاد وي چې یو ژبه ده او بزړه دی که چېرې موږ داسې وکړو او د ژبې نه مونږ د لاس ونیسو نو دا زړه او د ژبې په منځ کې یو لویشت فرق دی الله فرمایي منافق وایي عمدې ته
چې دومره لوی فاصله څومره ده یو لشت فاصله ده او تضاد څومره ده لکه ځمکه او اسمان الله فرمایي دا منافق دی او د دې د وجې نه موږ ته هم پکې دا یو درس پروت دی چې د کافر سره ملګرتیا دا د منافقانو روش و دا د منافقانو طریقه وه چې د کافر سره به ملګرتیا کوله او اوس هم ډېر مسلمانان داسې دي چې د کافرانو سره په لاس کې لاس ورکړی او ملګرتیا سکې چې ځان په قربانۍ ایمان خو یې اصلا په قربان کړی ځان هم په قربانۍ او الله کریم دا د منافقانو صفت نښکاره کړی دی. دوستانو بنیادی وجه قرآن کریم په دې آیت په آخر کې رب ذوالجلال فرمایلی ده چې د کافرانو سره ولې دوستانه کوي. الله فرمایي چې هغوی وجه دا ده منافق د کافر سره دوستانه کوي مسلمان سره نه کوي ځکه چې د منافق په تصور کې دا ده چې هغوی په دوستانه کې به موږ ته عزت میلاو شي. وجه څه ده؟ ځکه چې اوس هم دا تصور ده چې چا سره مال وي چا سره منصب وي چا سره جایداد وي چا سره عهده وي چا سره ښه پروټوکول وي نو موږ هغه ته ځان ورنږدې کوو دوستانه او ملګرتیا او سلام او دعا او میسج او کال وغیره ورسره ولې کوو ځکه چې موږ سوچ دا وي چې د هغه په ملګرتیا کې موږ ته عزت میلاو شي. خو الله پاک جواب ورکوي او څه جواب ورکوي؟ فإن العزة لله جميعا ټول عزتونه دا د خدای پاک سره دي. هزار هات یو کس سره ملګرتیا د عزت لپاره وکړه خو چې خدای پاک د ذلیل کوي هیڅوک هم عزت نشي درکولی. خو ډېر کره ته به داسې وي چې تا به ډېر د درویشانو سره تعلق ملنګانو سره تعلق وي غرباو سره به تعلق وي خو خدای پاک چې عزت درکوي نو بیا به دغې خلکو د سر تاج به وي ته د ستا عزت به د هغوی د باندې وي ته د به خدای پاک یو اتارټي یو پاورفل ژوند به درکوي درله. ولې؟ ځکه چې عزت الله نه غوښته پکار ده. بندګانو سره عزت نشته او په دې کې موږ ته همدغه پیغام دی او د موږ د معاشره مزاج همدغه دی چې د مخکې نه داره روان دی چې موږ عزت د بل چا په جولۍ کې ګورو حالانکه عزت هغه چا نه غوښتل پکار دي چې چا عزت پیدا کړی څوک د عزت خالق او مالک دی هغه نه عزت غوښتل پکار دي. او موږ په چپلوسۍ باندې د بل په تعریفونو باندې او په بل چې استه خر وایي آقا او مشر بس موږ وایو چې خر دی او چې خر ته او خر ته اس وایي موږ ورته چې دا خر نه دا اس دی. هغه وایي که نه چې یو مشرو سردارو چېره جي الوګان چې دا ډېر خواږه وي او دنه چپس هم جوړیږي او دینه دام جوړیږي او چرکې مچولی شي او په بینډو کې مچولی شي او په پلانکي کې مچولی شي او ډېر ښه سالن پیدا یعنی الو تعریفونه کول نو دا کس چې آو بالکل صیب هم داسې ده الو نو دی هم پس ور شروع شو الو نه یې پوره بادشاه جوړ کړو. خو په تېر ورځ باندې الوګان به بادشاه خوړلي و چاته نو خېټه کې به درد و تکلیف به ورته ویل چې الو سبا له وایي چې الو داسې دی او پلانکی دی مزمت یې بیان کړو همدغه کس چې پرون د بادشاه په خوله صفتونه کول اوس همدا وایي چې آو الوګانو پټی د ورک شي څوک یې کوي خدای د هغه هم داسې کوي. نو وایي څه وایي چې موږ ټول تصور همدا دی چې دا هر څه عزت او دا هر څه موږ د بنده په جولۍ کې موږ تلاش کوو خو حالانکه دا خبره داسې نه ده. قرآن کریم اټکل فیصله کړې ده چې منافقان د دې د وجې نه کافرانو سره دوستانه کوي چې دوی عزت غواړي د کافرانو نه. خو الله فرمایي ټول عزتونه زما سره دي ټول عزتونو خالق او مالک الله پاک دی. سوچ الله پاک بلند کوي و تعز من تشا و تذل من تشا خدای پاک چې چاته خوښي عزتونه ورکوي چې چاته خوښي ذلت ورکوي. خو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دا چاته چې خوښي الله ذلت ورکوي چې هغه کس ته الله ذلت ورکوي چې کم کسان عزت د بنده په جولۍ کې ویني او ګوري او بنده نه چې څوک عزت غواړي خدای پاک به ذلیل کوي. عمر فاروق رضی الله تعالی فرمایي او الله پاک هغه چاته عزت ورکوي چې کم کسان الله تبارک و تعالی نه عزت غواړي. او عمر فاروق رضی الله تعالی به فرمایل چې ما تب پلارو وی چې ګډیو چیلې او سراوا ایزه بلاړم ګډیو چیلې او خان مورانه ته تربیت تر شول بوتلی و مثلا 550 چې راکو زیدم به سلویخ 15 سلویخ لس 15 به مانه به درک شي وو. او چې عمر فاروق راته یو وای فرمایي چې اورځي پلار راته ویل چې عمر تم ځان ته یا سړی وای تم ځان ته یو ځوان وای ځوان داسې وي چې چیلې بوزي شپېته او بیا تر راکوزي شي 15 څلوېښته او بیا هغه 15 بې درکه شي دې تم څوک سړی وایي
چې لاخ عمر فاروق باندې دا دور او چې پلار په سړو کې نیسا بولو او یا په یو دور کې چې کله د لکونو او د زرګونو د لخر کمانډر او راکوزیدو اومدغه زینو کې چې کوم زینو کې ګډي او چیلې به سرولې پوم دی زکه او درېدو او خلکو ته ویل چې یا هغه وختو چې ما به ګډي او چیلې م مانش وسرولې او پلان په سړو کې نشمارلم او نن په زمکه په سر باندې خدای پاک مال د امیر المؤمنین مقام او مرتبه را کړي نن سبا ماته دغه انسانان او اصحاب کرام زما د کمانډ نه لاندې دي نو د دې د وجې نه فرمایي چې ماته دا ټول عزت مال قران او دین اسلام را کړي زکه چې هر څه چې دا د خدای پاک په لاس کې نو زکه الله کریم فرمایي چې منافقان څوک دي الذين يتخذون الكافرين اولیاء بشک هغه کسان چې څوک نیسی په دوستۍ سره کافران من دون المؤمنین مؤمنان نه علاوه کافرانو سره دوستانه کوي الله فرمایي آیا بغون عندهم العزه آیا دا منافقان انسانانو سره عزت لټي او دوی نه عزت غواړي الله فرمایي فان العزه لله جميعا بشک ټول عزتونه دا د الله تبارک وتعالی سره دی الله کریم د موږ استاسو په دواړه جهان باندې عزتونه نصیب فرمایي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.